قبل نیوز ګران لیدونکو سلام رولې تخراغلاس حکومت خو په ډیره کامیابی وکول شو حد اقل د بندیانو تبادلې مسله ناکامه کی طالبانو ویلې چې موږ د خپل حیات د تخنیکی ټیم چې لګل او کابل ته دا بیرته راغواړو ځکه چې د کابل حکومت باندې جوړې او نه غواړي چې بندیان خوش شي خو د ده په خوا کې بل بس د امریکا یو تلویزیون کې هغه یو گزارش دی چې ټرمپ ویلي وو خپل بهرنیو چارو وزارت پمپیو ته فریدزاد ته چې په هر ترتیب چې وي دغه تړون باید لاسلیک شي او یو نتیجه ورکړي ځکه ده غوښتل چې د نوبل د سولې انعام ته وګټي ښکاره ده که د سولې نوبل انعام وګټي خو نو انتخاباتو باندې هم تاثیر کوي هم به نوبل انعام وګټي د سولې او هم به انتخابات وګټي لیکن اوس دا خبره د مشکل سره مخ ده او په همده خاطر پمپیو چې راغلی وو دغه اختار یې ورکړی دی چې که ډاکټر صاحبان سپیدار او ارک سره جوړجاړي ته ونه رسېدل نو امریکا به خپل ټول عسکر وباسي نن په همدې باندې بحث کوو چې دغه د ښکاري خو نه چې دی جوړجاړي ته ورسېږي نو امریکا به رښتیا هم خپل ټول عسکر وباسي او که نه وي یعنې بله خبره د دې چې زیاته مهمه ده هغه دا ده چې که دی جوړجاړي ته ورسېږي نو بیا به امریکا خپل عسکر نه وباسي طالبان سره خو توافق کړی چې عسکر وباسو نو دا څه رقم خبره ده په دې باندې بحث کوو په دغه بحث کې مونږ سره ملګري دي ښاغلی ذاکر جلالي د پوهنتون استاد او سیاست چارو شنونکی همدارنګه زموږ بل ملګری دی ښاغلی فضل الرحمن اوریا لیکوال او ژورنالیست ستړي مشئ په خیر راغلی جلالي صاحب د پمپیو دا خبره تاسو ته څنګه ښکاري اول خو وایي چې که دی توافق ته ونه رسېدل ډاکټر صاحبان موږ خپل ټول عسکر وباسو خو که توافق ته ورسېدل نو بیا نو عسکر نه وباسي بسم الله الرحمن الرحیم ډېره مننه سلام تاسو ته قدرمن نوریا صاحب او د کابل نیوز تلویزیون ټولو لیدونکو او تخنیکي همکارانو ته زه فکر کوم ځواک صاحب تر ټولو مهمه خبر خدا ده چې هغه څه چې په دوحه کې په 9 د فبروري یا 10 د کپ د تیر کال لاسلیک شول اغینوان ته که وګورو هغې کې راغلي ویل چې افغانستان ته د سولې د راوستو هوکړه یا اګریمنټ معنا دا د سولې هوکړه نه وه نو باور دا ده چې دا په حقیقت کې ټرمپ لپاره چې څه مهم ول هغه ته له افغانستانه د خپلو ځواکونو وتل مهم دي هغه غواړي لکه تاسو ورته مقدمه کې اشاره وکړه له نوبل جایزې نیولې تر د امریکا په ټاکنو کې بیا ګټل او د دې تر څنګ د افغانستان جګړه په خپله امریکا لپاره نور یوه ستړي کوونکې جګړه ده د امریکا عامه افکار نور د دې جنگ او د دې جګړې د دوام په حق کې نه دي هغه بحثونه چې افغانستان نړیوالې سولې او امنیت ته ګواښ ده او له دې ځي بیا شاید دا له ګواښ سره مخ سي اوس ډېر نور مسایل دي چې هغه سرخط کې واقع دي هغه اهمیت لري په خپل امریکا کې چې ځینې تروریستي پېښې وسوي ډېر داسې هغه خپله د امریکا د خپلې ټولنې تولید ول افغانستان سره هیڅ تړاو نه درلود ځینې پاکستانیانو په 2011 کې ځینې پېښې وکړې معنا دا چې دغه ذهنیت او یا دغه ارزونه چې ګواکې که افغانستان کې امریکایان نه وي نیویارک او واشنگټن به بیا له ګواک سره مخ سي دا نور هلته عامه افکارو کې مقبولیت نه لري او ډېر خلک دې ته نه دي قانع نو بنا پر دې د ټرمپ لپاره تر ټولو مهمه خبر د ځواکونو خروج و اما دا خروج څنګه دوی غوښتل چې خو که د ټرمپ هغه شخصي هغه دمدمي مزاجي ته سړی وګوري خو هغه خو نن غواړي چې ټول ځواکونه ورو غواړي او هر څه پرېږدي که افغانستان کې جوړجاړی کېږي که نه کېږي خو امریکا دلته 13 کاله حضور درلوده دلته یو رابطه جوړه کړې ده مصارف یې کړي دي دوی غواړي چې دغه خروج هغه په اصطلاح مذاکراتي او وري په نتیجه کې رامنځته سي یعنی نیګوشیټډ سټلمنټ چې دوی ورته په انګلیسي کې وایي که د نیګوشیټډ سټلمنټ یا مذاکراتي حل لپاره په کار دا وه چې اول امریکایان طالبان یو څه ته ورسیږي یو څه توافقاتو ته بیا د هغو توافقاتو د برخې په توګه باید د افغان حکومت او طالبانو د افغان لوري ترمنځ بین الافغاني مذاکرات وسي یو ناګهاني سقوط رامنځته نه کی بلکې یو تدریجي حل رامنځته مثلا دا زه فکر کوم د افغانانو په ګټه هم د امریکایانو لپاره هم دا مهمه ای چې ګام په ګام په تدریجي ډول
داسې حال ته ورسیږي چې هم افغانان ترمنځ جوړجاړی کیږي او د راتلونکي نظام او جوړښت او سیستم په اړه هوکړې ته رسیږي او هم د امریکا د ځواکونو د خروج زمینه مساعده کی. اوس که سبا امریکایي ځواکونه یو دمی یوزي او دلته د یو لوی نظامي بدلون او د یو الګولې زمینه مساعده کی، خدا خونه د افغانانو په دمو متلی شي. زما اساسي بحثم دغه دی چې په ښکاره خو دغه ښکاري چې یعنې که تاسو نه جوړېږئ سره نو موږ هم پرېږدو، موږ یو د موزو که بیا هر څه کېږي سکوت کوئ او که هر څه کوئ زموږ یې څه نه، لیکن یو دمی وتلی شي. په نظامي لحاظ دا ممکنه ده امریکا ته چې دلته بیسونه لري، مراکز لري، دلته نور منطقه کې علاقه مندگان لري، اړتیاوې لري، دا هر څه یو وارې صادر په اوږه واچوي روان شي. خدا بحث لاول مطرح ده لا غو رز طالبان و امریکایان ترمنز خبر شروع سی ویدی چې آیا امریکا نور د غسیمه تا یا پزنګړ ډول افغانستان ته د سیمه ایز رقابت لسترګو ګوري او کنه لدی سترګو ګوري لدی زاویه ګوري چې یو حل تسره ورسیږي، طالبان سره تفاهم ته ورسیږي، د جګړې ټغر ټول سی او لراتلونکي افغانستان سره لکه دوی چې په هوکړه کې ورته اشاره کوي چې لراتلونکي افغان اسلامي حکومت سره به دوی بیا دی متقابل احترام په اساس اړیکې لري، یعنی جګړې زیاړي کې بنې دغه جګړې حالت دوام. زه فکر کوم د امریکانو به امریکان باتمن دی محاسبه ته رسیدلی چې دغه حالت دوام د دوی ملي ګټې نه تضمینوي. که تاسو د پومپیو هغه اعلامې ته فکر وکوئ کله چې د 28 د مارچ دوه هفته مخکې د کابل ته راغی، کوم اعلامیه چې ده ورکړه چې ډېره شدیده اعلامیه وه او په هغې کې ګوتڅنډنه کړې وه دواړو ارګ او سپیدار یا دواړو ډاکټر صاحبانو ته د یو میلیارډ ډالرو د کمښت خبره کړې وه. هلته ده دا لفظ کارولی و چې دغه حالت دوام د امریکا له ملي ګټو سره همغږي نه لري. مانا دا چې تاسو د امریکا ملي ګټې نقص کوئ او د امریکا د ملي ګټو نقص یا له دې سرغړونه خو بیا خپله معنا لري چې نور دوی د امریکا هغه متحد ستراتیژیک شریکان نه ګڼل کیږي او امریکا بیا خپل پریکړه کوي چې هغه طبعا د ځواکونو د خروج هغه ګواښ دوی ته کیږي چې که تاسو نه جوړېږئ، یعنی که تاسو جوړېږئ یو مذاکراتي ټیم لکه اعلان سوی چې دا هغه واقعي ټیم وي، اما کوم چې اعلان سوی په هغه کې خو بیا هم اختلافات دي، که واقعي ټیم اعلانېږي تاسو یو لاس کېږي طالبانو سره به هوکړې ته رسېږي، موږ به په تدریجي ډول اوزو، یعنی دغه د مذاکراتي او وري لار به برابرېږي. اما که تاسو دا نه کوئ، موږ دا انتخاب لرو چې موږ به یو دمي اوزو. نو لکه تاسو چې وایئ چې طبعا هغه خو بیخي د یوې ورځې خبره نه دی، امریکایي ځواکونو د خروج خبره، خو هدف دا ده چې موږ به بیا تاسو انتظار د غني محاسبه څه ده چې اوس که موږ ټول دا خبره کوو چې که امریکایان یو دمې وځي نو افغانستان سقوط سره مخامخ کیږي. بارن روبین هم په یوه مقاله کې دا خبره لیکلې ده، لیکن غني په خپل موقف ټینګ دی. ولې؟ آیا غنی په دې باور مند دی چې نه امریکایان داسې چې وایي دروغ وایي وتلی نه شي داسې فورا، نو فلهذا فوري سقوط هم نه کیږي. او که بله ماسم په دې وروسته خبرې کوو، لیکن اوریا صاحب، آیا د جوړجاړي امکان شته دی؟ اوس خو د دواړو ترمنځ کومه فاصله چې ده دا خو ډېره زیاته ښکاري، ځکه اساسي خبره د امتیازاتو په ویشلو نه ده، د انتخاباتو د نتیجې په منلو ده. ډاکټر عبدالله اساسي ټکی دا ده چې انتخابات د لغوه اعلان شي، نور دا راکوه هغه وخت له هغه خو به کیږي. او د ډاکټر صاحب اشرف غني موقف هم دا ده چې نه انتخابات ومنه، نور که چېرې غواړې راځه چې خبرې وکړو. نو دوی دواړه سره نتیجې ته رسېدی شي که نه؟ مننه، که اجازه راکړې زه به دا مخکني سوال ولیم لکه تبصره وکړم. ځواک صاحب، د امریکا او ناتو لپاره د افغانستان د اوسنی وضعیت بدیل طالبان دي، او پر همدې بنسټ یې هغوی سره هوکړه لیک امضا کړه. او امریکایان په خپله معاصره ډیپلوماسي کې له طالبانو سره توافقنامه خپل ستر لاسته راوړنه ګڼي، او په دغې لاسته راوړنه کې ترامپ هم خپلې ګټې لټوي، پامپو هم خپلې ګټې لټوي، هیواد یې هم خپلې ګټې لټوي. په دې کې د ټولو ګټې خوندي دي، هغوی او هغوی دا عملي کوي. منتها یو منفي تفکر رامنځته سوی ده. تر اوسه پورې په ځانګړي ډول د ناتو چارواکو به ویل چې زموږ وتل یا نه وتل د طالبانو کړنو پورې اړه لري، یعنې په دې معنی چې کېدلی چې موږ یو څه موده وځنډیږو.
او دولتي چارواکو د څو ورځې مخکې یو چارواکی وای تر څو چې په افغانستان کې سوله رانسي امریکا او ناتو موږ سره کومک کوي. دولتي چارواکي وای چې دا د سولې خبرې دا ډېرې اوږدې خبرې دا څلور پنځه کاله وخت نیسي. داسې یو پزار غلی ده امریکا لپاره څوارلس میاشتې سره کرښه ده. څوارلس میاشتې دغه حکومت صلاحیت لري له طالبانو سره تعامل وکوي او د دغه تعامل په نتیجه کې په افغانستان کې باید یو واحده سیاسي تفکر اداره رامنځته سي او امریکان پس له څوارلس میاشتو باید اوزي حکومت او څوارلس میاشتو پورې باید اوزي یعنی خروج به شروع کیږي همداسې څوارلس میاشتو کې باید تکمیلي. اما حکومت چارواکي پلان داسې ده چې موږ به دغه پروسه وغځو خو امریکان دلته پاتې کېږي وروسته له څوارلس میاشتو دوه کاله به وي درې کاله به وي پیسې او ډالر به موږ ته را روان وي که نه پنځه کاله پورې به وي. اما د دې حکومت شاته ځینې نور حکومتونه هم شته چې دوی نه ملاتړ کوي چې دا پروسه وغځېږي. نو اوس پامپو امریکا ورته وویل چې وروره ته باید تعامل وکړې له طالبانو سره. که تعامل نه کوې زه وزم وزم وتلې دا نه دي چې سبا دوی وزي وزم وتلې هماغه څوارلس میاشتې دي چې په څوارلس میاشتو کې دوی وزي. که دوی تعامل وکوه په راتلونکي نظام کې چې طالبان یې جوړوي کیدای شي دوی کوم یو یې په هغه کومه برخه کې واوسېږي. او که تعامل یې ونه کوو دوی بیا د افغانستان راتلونکي سیاست نه کاملا تفریق کیږي. د پمپیو وایي چې دوی د بیا ځان آماده کړي د امریکا د ټولو پوځونو د وتلو ته. دغه لفظ ولې استعمال کړی دی؟ دا خو مخکې نه بیا د هغې نه توافق کیو دا منل شوی وه چې دوی به ټول وځي اوس د اختار په توګه دا استعمالېږي. دوه عامل دي که نه دوه عامل لري. یو دوی وایي تر څو چې سوله نه راغلي امریکا نو ناتو دلته شته او سوله زموږ په لاس کې ده. نو سرقه نو زړه غوښتل هغه به کوو فرض دی جوړېږي که نه اوس او بل دا دویم لامل درته وایم بل دوی داسې فکر کوي چې د دغه حکومت بقا د امریکا لپاره حیثیتي ده چې د دې بقا باید تضمین کړي در حالې چې د دغه حکومت بقا د امریکا لپاره هېڅ سره کرښه نه ده. د دغو دوه لاملونو پر بنسټ باندې پامپو دا خبر ورته وکړه او سره کرښه ورته تعیین کړله. بله خبره هم د پامپو او ترامپ دا ده مخکې له دې چې تاسو طالبانو سره جوړ سئ او طالبانو سره خبرې وکړئ په خپلو کې جوړ سئ او چې تر څو د یو حکومت په توګه طالبانو سره په خپلو کې جوړ سئ. او هغه پیام کې پامپو وایي چې ته باید ډاکټر غني ډاکټر عبدالله ته وایي چې د رئیس دولت په حیث وبنې او تعامل باید ورسره وکړي. نو دا چې لاندې تاسې څنګه تعامل کوي جوړ سي موږ غرض نه لرو. زما فکر دا ده چې ډاکټر صاحب غني به تر آخره مقاومت وکوي او ډاکټر عبدالله ته به یو اجرایوي پوست په دننه حکومت کې جوړ نه کړي او ډاکټر عبدالله هم په همدغې باندې تر آخره مقاومت کوي تر څو یو اجرایوي پوست ترلاسه کړي. د دواړو لپاره اوس دا سره کرښه ده. دغه آخر چې دی د دې تعریف دا کوم حد دی؟ دغه آخر آخرین حد دی په آخرینه نوي مداخله کې امریکا د چا څنګ کې ودرېږي دا توازن چا ته وزن ورکوي. هر چا ته چې وزن ورکه هغه بل به عقب نشینی کوي او که امریکا اوسنی موقف وساته همداسې دا حالت ادامه مومي. بیا نو ولې امریکا اوس جدي موقف نه نیسي؟ تاسو سره جوړ شئ لیکن په دغه جوړېدو کې امریکا خپل د نفوذ نه کار نه اخلي چې یا د غنی په اصلاح غوږونو تو کې دغې ته مجبوري کړي او یا د عبدالله دواړه پرېږدي چې زه تاسو جوړ شئ سره. ډاکټر صاحب عبدالله که جوړوي یو څه امتیاز دا باید مستقیم ډاکټر عبدالله ته ورکړي شي. اوسنۍ د امریکا د حکومت پالیسي دا نه ده چې زه راسم حکومتونه جوړ کړم. هغه د اوباما وه او بیا د ډاکټر عبدالله لارې نه هلته باید ایران او روسیې او ځینې نورو هیوادونو ته هم باید یو څه امتیاز ورکړي چې دا کار فعلاً امریکایان نه کوي. نه ډاکټر صاحب عبدالله سره تعامل کوي نه ایران سره نه بل چا سره د حکومت په خاطر باندې. نو امریکایان غواړي چې دغه داخلي لوبغاړي چې اوس یو ډاکټر صاحب عبدالله ده بل ډاکټر صاحب غني ده دوی په خپل مابین کې سره جوړ سي.
کجول نسی دوی فصل سوارلس میاشت وزی مگر امدغه نیمزان نیمړی حکومت هم تر سوارلس میاشت پوری ساتی تر سوارلس میاشت پوری امدغه سی دوام لري هغه سوارلس میاشت وروسته اسره کرخه ده بیا کدا حکومت جوړ سوی و پراتونکو نظام کې به یو څه وی او که جوړ سوی نه بیا به سقوط کوي هغه څه چې موږ د نجیب ولیدل هماغه څه به کیږي هغه څه چې موږ د کارمل په حق له ولیدل هغه څه چې موږ مثلا د داوود خان په حق له ولیدل هماغه حالت بیا په دې حکومت باندې هم راځي په دې وروسته نو بحث کوو چې موږ ته که هر څه وي دغه حالت امریکا ته څه دی ولې امریکا همدغسې پرېږدي چې هغې خواته لاړ شي په بیا وروسته بحث کوو خو جلالي صاحب د اشرف غني محاسبه څه ده یو تعداد خلک فکر کوي چې امریکایان نه وځي وایي لیکن د امریکا په سیمه کې منافع او اهداف او قصې دي چې امریکا نه وځي یو تعداد نور لکه څنګه چې اوریا صاحب هم ورته اشاره وکړه ځینې هیوادونه نه یوازې ځینې هیوادونه بلکې په داخل د امریکا کې هم ځینې قوتونه د غني سره په دغه نظر کې شریک دي یا د دې سولې د دغه بهیر مخالف دي نو د غني محاسبه څه فکر کوئ زما برداشت دا ده چې لکه اوریا صاحب چې وویلې چې باور د غني دا ده چې امریکا به خپلې ګټې لکه په تیره دوره کې تیره اتلس کلونو کې چې تعریف کول خپلې ګټې به په افغانستان کې د حضور له لارې تعریفوي معنا دغه جګړه به لکه موږ څو ځله د ډاکټر صاحب غني په ګڼو ویناو کې اوریدلی دي چې حتی یو ځل خو ملي اردو ته ویل چې تاسو قربانۍ دي چې نیویارک او واشنگټن خوندي دي نو دا همدغه تفکر سره ډاکټر صاحب غني سیاست کوي دی په دې باور ته چې امریکا لا هم په غني تفکر دی او که په امریکا کې د کومو قدرتمندو حلقو تفکر دی موږ په دې پخوا هم بحثونه کړي چې امریکا کې خو صرف یو ټرمپ نه سو حسابولی موږ مهم سناتوران وینو لینزی ګراهم او دا خلک پخوا لکه جان مکین چې ژوندی و هغه وخت چې دوی همیشه له دغه معاملې سره مخالف ول راین کراکر کابل کې پخوانی سفیر دغسې نور یو ټیم ده چې دوی د ټرمپ له دې معاملې سره مخالف دي خدا یو محدود حلقه ده اما موثره حلقه ده سره د دوی له سیاستونو انکار نسی کولی یا د ترامپ وخت یعنی څونه ده چې غني باندې محاسبه وکړي اوس د حکومت پرته د ترامپ مزاج قابل د اعتبار دی او که نه دی او که هر څنګه دی خو د امریکا رئیس جمهور دی نو غني امریکا کې په بل داسې څوک شته چې د هغې په اتکا باندې د امریکا د رئیس جمهور په مقابل کې ودرېږي زه همدې ته راځم یا مخکې د ټرمپ مشاور مک ماسټر یو له هغه کسانو چې په دې باور و چې باید افغانستان کې جګړه دوام پیدا کړي او ټرمپ یې په دې قانع کړی و چې څه نا څه ځواکونه ولېږي له هغه وروسته جان بولټن هم په همدې باور و چې باید دا جګړه دوام پیدا کړي په همدغه جګړه یي سیاست باندې د ده باور و له پخوا نه حتی هغه په دې باور و چې ایران باندې باید حمله وسي او هر څه بدل سي نو دغه سیاسي ذهنیت په امریکا کې ستا اما دا چې دا ذهنیت دومره برلاسه سي چې د ترامپ د دغه ډول سیاستونو چې ترامپ له دغه سیاستونو په نتیجه کې هغه اهداف لري چې مخکې موږ په بحث وکړه چې د دوه ټولو مخه ونیسي او خنډ ورته جوړ کړي او کاملا دا بند کړي دا ډېره مشکله ښکاري موږ ولیدل چې ترامپ ایران سره کومه هوکړه چې اوس په ډېره لوړه کچه هوکړه به له هر څه نه په یو ورځ فشار سه او هر څه یې پرېښودل معنا دا چې ترامپ هر څه په ډېر جسارت سره بیل هغه ډیپلوماټیکو نزاکتونو په دغه مسایلو په پام کې نیولو سره اقدام کوي او کوم څه ډول چې خپلې ګټې تعریف یا مغه سي مخ کیږي دا اوس چې ترامپ دومره حوصله کوي زه ګومان کوم دا مغه د ملي امنیت مشاورت دا خلک چې دی قانع کوي او هڅه کوي ورته وایي چې موږ به ورورو مخ کیږو ګام په ګام به هر څه په مخ ځي نو زه فکر کوم کابل کې چې کم فاصله رامنځته شوې دلته د سیاسي د حکومت دننه یا پخوانی اجرایي ریاست او د ډاکټر غنی ترمنځ دا لمدغه سرچینه اخلي چې ډاکټر غنی په همدې محاسبه ولر ده چې امریکا به نه وځي یا داسې څوک څه په امریکا کې چې دا کوم هوکړه چې ترامپ له طالبانو سره کوي دا به لږ ځنډه نه کوي دا به ځنډېږي حد اقل چې انتخابات وروسته کېدای شي وضعیت تغییر کېدای شي وضعیت ممکن دا یو محاسبه ده چې ترامپ یو بایلي دغسې محاسبې دي چې دوی غواړي دا مسله وځنډي همدغه دلیل ده چې اوس موږ ګورو چې امریکایانو طالبان یوې هوکړه ته رسیږي کابل ته طالبانو هیئت راځي
څومره چې معلومات راوزی په عادي مسایلو باندې اختلاف د نظر ده متین بیگ هغه ورځی وویل چې دی کې مهم قمندانان دی غوړي نو چې 15,000 کسان طالبان غوړي خو معلوم خبر ده چې هغه کې به قمندانان نه کله چې امریکا مولا فاضل خوشکی او د طالبانو داخله وزیر خوشکی نو معنا دا ده چې پروسه نوره شروع وس و نوره په خوانی قصه لاړه چې د طالبانو مشران دی یو سوال اوس په دې ورځ کې دا مدرکیږي چې د امریکا د بهرنیو چارو وزارت په یو ټویټ باندې اشرف غنی خپل یو فرمان بیرته اخلي دا ټول افتزاج ورته جوړیږي د وزارت مالیه په اړه چې کوم فرمان صادر کړو دا ټول افتزاج قبلی او خپل فرمان بیرته اخلي سره کرخه ته یې نه لیکن انس حقانی چې وخت نشي بیا خوشکی په دې مسلو کې څنګه ټینګ ولال دی حکومت ودریږي پاکی کې دې ودریږي او کنه ودریږي دا د څه رقم په یو ځکه د امریکا فشار کار کوي په یو ځکه د امریکا فشار کار نه کوي زه په دې باور نه مجد امریکا فشار کار نه کوي امریکا چې کوم ځکه احساس کوي چې بد فشار وارد کی الټرنیټیو نتیجه ورکړي په دې ورستی مثال کې کله چې پومپیو له کابل اورته وګرځي دا اعلامیه ورکړه موږ ولیدل چې په دوه هفتو کې حتی په یوه هفته کې ځکه اوس یوه هفته کې ګلاغي چې مذاکراتي ټیم اعلان سه ولو خو یې عبد یو څه اعلان سول او حتی ډاکټر عبدالله چې ډاکټر غنی د رئیس جمهور په حیث نه مني ورسره اختلاف لري ولا هم جوړجاړي ته نه رسیدلی د دې ټیم هرکلای کوي ځین نور سیاستوال هم د دې ټیم هرکلای کوي معنا دا چې دغه تقابل یا دغه سیالي دوام پیدا کوي هر کله چې امریکا اقدام کوي دوی بیرته سره جوړیږي یو خبر بل زغواړم مکه ما غدا ده چې د ترامپ اوسنۍ اداره ډیر نه غوړي په دې مسلو کې ډیر دخیله وي په خو دا شو د حکومت جوړونې شوار د بشري حقوقو شوار د خزو د حقوقو د ملت جوړونې شوارونه هغه پروژې چې امریکایان درلودې د ترامپ حکومت په دغه شانو کې لیوالتیا نه لري امریکا پروګرام خرابې کنه امریکا اوس که د نوبل د انعام لپاره کوي او که د انتخاباتو د کمپاین لپاره کوي دغه څه چې روان دي خو د امریکا د پروګرام خرابې کنه دغه اعلامیه یې دغه فشارونه خو ورو شروع دي یعنی ورد مخه ډاکټر غنی د امریکا تر فشار لاندې ده خدا نه چې یو ځلی به امریکا له خپل روسي هات فشار نه استفاده کوي د اعلامیې په شکل کې د ټویټ په شکل کې او موږ نتیجه هم نه دی مجبورې چې جوړ شي امریکایان دوی ته فرصت ورکوي چې دوی بخپل جوړیږي او څه بکی یا معار یو ته کرک کاغلې دی پومپیو چراغلای او ډاکټر عبدالله ته هم ویلي چې باید څنګه په مخلار سیو ډاکټر غنی ته اوس دوی پورې لري دوی محاسبي پورې لري چې دوی څنګه دغه وضعیت درکې او مخکزي که دوی مخکې نزي د امریکا فشار او امریکا سره د فشار او وسایل موږ پیګو چې ډیر زیات دي له هر انتخاب استفاده کوي جوړ نه راځي بیا څنګه کیږي یو لنډه دمل ورو د مینور سباسته ادامه ورکوي